السلام علیکم، امید مې ده چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله وي. څنګه چې تاسو ته پته ده چې نن مختلف کلو کې د مچرو لوګې چې کوي، دغې ګاډۍ چې دی ټی ایم اے والا دا ګرځېدلو لوګې کولو دین والے، خاص تر کوزمالې پورې دا مین گلی چې ده، نو په دې کې ټولو کې لوګو کا ډېره ښه خبره ده، ځکه چې نن سبا چې دي نو د ډینګي مریضان چې دي نو ډېر زیات شوي دي، او دا ملیریا تبې چې دي مختلف تبې اومې دغې مچرو د وجې جوړېږي، نو ډېره ښه خبره ده. کار چا کړی نو بس ښه کار کړی دی، ډېره ډېره مننه، تھینک یو سو مچ. مطلب دا و چې نه د کوچیانو گلی چې کومه دی که نه، نو نه دی کې تاو شو نه ملکنانو گلی کې، صرف بارہ سار نه والی او په کوزه دا سیده لاړو ګلریز دلی گلی کې او انارخیلو گلی کې خو گاڑی تلی نه شي، شار له یجری پورې تللی شو. په کارو چې غلام ګور له یجری ته هم گاڑی بولې ول لوګې کړی، نو ښه خبره به خو زه بس هر چې خپله خوښي پوه شوې، دا خو هغې خوښه ده که نه، که نه یې راوستو نو چا خو ورته سویلی نه شو. خو زه تینک سو مچ کار چا راوستې و، نو اوس لکه زما د ویډیو جوړولو مطلب دا چې ډېر ښه کار یې کړی و، خو ګوره چې یو کس چې دی که نه، نو خامخا چبره لېږلی پی ٹی آئی والا چبره لېږلی، اوس ګورو کریډیټ سو کلی. دغې ملګري ته زه ریکویسټ کوم چې بائی کس چې رلیږې، نو هغه سړی پوه کړي چې زمونږ کلی کې سونه مالی دي، کم کم مالې ته گاڑی تلی شي، کمې ته نه شي تللی، ہینڈ والا مشین هم ورسره وي که نه، په کار ده چې کمې مالې ته نه شو تللی کې ہینڈ والا مشین باندې کړی، خو بهرحال هغه خو پرې دوا که نه، نو زه دا کمو مالو ته چې گاڑی تلی شو نو دا خو په کار ده چې ګړی وي که نه، او تا چې رلیږې نو الله ولی سړی لږ پوه کړي، نو کریډیټ چې دی نو مړی مچرو دی دوی پس کریډیټ ای پوزه مړه ښه خبره ده. نو ډېره ډېره مننه، تھینک یو سو مچ. ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو کو بیا ملاوی، اللہ پامان.